استاد جی جی ارشاد نظر نه لګي ړانده روان دي د سمې لارې نه کاږه روان دي نظر نه لګي ړانده روان دي د سمې لارې نه کاږه روان دي خپل کور وران ادیره پرېښوده پردیه شر له پښتانه او دوی هم په خپله د ړانده په سترګو چې په کمې اوې وړه په خپله دوی هم په خپله د ړانده په سترګو دا په ړانده خره چې سواره روان دي او نظر یې نه لګي ړانده روان دي او دلته د خپل اختیاره نه دی هېڅوک دا خلک ټول د بل په خوله روان دي او پردي خیرات له د دعا په بانا یو څو کمزوري غمخواره روان دي او زه په ګرانۍ او ارزانۍ څه کوم بازار ته ستا د کور واړه روان انګار صاحب زه په ګرانۍ او ارزانۍ څه کوم بازار ته ستا د کور واړه روان دي او مخکې او وروستو ته سیرن غږیږي مخکې او وروستو ته سیرن غږیږي بیا په دې ښار کې یو څو غله روان دي چا کې جرأت شته چې رښتیا ووایي دلته دا څه کېږي او څه روان او د محبت شوګیر وخلي یاران په لاره خوب کوي اوده روان دي او جانځې به دا اجل نیولي خلک په غوږو هېڅ نه اوري کاڼه روان دي او د سمې لارې نه کاږه روان دي یو سرسري اثار ورته کې یو دوه به درته خیر وایي د زړه خبره د په زور نه کېږي رقیبه ستا او زما کور نه کېږي دا ښه او بد د هر چا خپله مرضي ما ته د ستا په سر پیغور نه کېږي په انتظار ستړي شو به راشه اشنا صبر مې نور نه کېږي او په دې وطن کې پښتانه اوسېږي دلته به ولې شر او شور نه کېږي ټیک دی هغه چې خدای بېلارې کړی وي څوک په نصیحت د پلار او مور نه کېږي او جانځې به ښکلي زورور دي د خدای د زورورو سره زور جانځې به ښکلي زورور دي د خدای د زورورو سره زور نه کېږي او راشه صبر مې نور نه کېږي یو غزل درته پکې وایم د دغه بله ورځ بدن مې اوسو انګار صاحب بدن مې اوسو سرو غرمو راباندې لوبې وکړې چې شوم بېوسه خپل پردو راباندې لوبې وکړې او دا زه چې سیرې ګریوان ګرځم سرببر لیونی د ناس خندا مړاو کتو راباندې لوبې وکړې یارانو تور ویښته مې سپین شو په ځوانۍ کې زوړ شوم یارانو تور ویښته مې سپین شو په ځوانۍ کې زوړ شوم د وخت سنګینو فیصلو راباندې لوبې وکړې چې شوم بېوسه خپل پردو ما ته خپل سر او مال قربان که د وفا په تمه چې نازېدم په چا هغو راباندې لوبې وکړې او بېګا د هسې لږ کوڅه کې خپه نیولی شومه جانانه ستا د کوڅې سپو راباندې بېګا د هسې لږ کوڅه کې خپه نیولی شومه جانانه ستا د کوڅې سپو راباندې لوبې وکړې او جانځې به زه ورته د لوبو ګوډاګی ښکارېدم د دغه بره چموړو بله ورځ یو مطلب وې هغې پسې مې هسې یو څو خاطر به پرې نه درنوځي شانه که چېرته مطلب یا دغه هغه د وې جوړې کاڼو رولو ته حالات ما خو ګپ د راوړله ما ګپ لګوه هسې مې ما لګولې مې نسوار د میرآباد کې خو هغه صحیح طرف ته راوړل وایي خړ کورونه ترې نه پاتې ټول میرات استاد جي پیسې دغه هم راوړله پلیټونه هم راوړه ښه ښه جوه
خړ کورونه ترېنه پاتې ټول میرات دي یو بل وژني پښتانه سر په بیلات دي او چې په لیک لوستو مې خلق غلطیږي دا په ما د پردو ژبو اثرات دي چې په لیک لوستو مې خلق غلطیږي دا په ما د پردو ژبو اثرات دي او ما ټول عمر په نشو تماشو تیر کړ ریشان ما ټول عمر په نشو تماشو تیر کړ څه غاښونه مې چینجن او سر مات دا چې ووینم څه چل را باندې وشي تا چې ووینم څه چل را باندې وشي خلک وایي جوړ په دې سړی جنات او هر سړی په اسانه وړی نه شي د یار شونډې د ډمبرو مچو شا هر سړی په اسانه وړی نه شي دا استاد ته ډالۍ هر سړی په اسانه وړی نه شي د یار شونډې د ډمبرو مچو شات رښتیا ووایه چې تمه مې خوره شي د رقیب سره دې څه مذاکره او رښتیا ووایه چې تمه مې خوره شي د رقیب سره دې څه مذاکرات دي او دینداري دې د هیڅ چا نه کمه نه ده د دنیا سره د سرنګ معاملات دینداري دې د هیڅ چا نه کمه نه ده د دنیا سره د سرنګ معاملات دي او داسې وختو چې پردی به دې څارلې نن دې خپله د خپل کور ورونه مات داسې وختو جدت ګل صاحب چې پردی به دې څارلې نن دې خپله د خپل کور ورونه مات دي او د بدرنګو پکې هیڅ نشته جان زیبه زمونږ زړونه د پیمو خوشامله